دا ګردی میز د سولې د نړیوال انسټیټیوټ د اتلانتیک شورا ملالی صندوق د عدالت د نړیوال مرکز د رواداری د بشري حقونو د بنسټ د جورج ټاون د ښځو د موسې او د سولې او امنیت د انسټیټیوټ په ګډون د یو شمیر بنسټونو په کوربتوب په افغانستان کې د ښځو د وضعیت او جنسیتي تبعیض په تړاو جوړ شوی دی. د دې ګردی میز ګډونوال په افغانستان کې د ښځو له صندوقه د ملاتړ غوښتنه کوي. This is important that we as دا مهمه ده چې موږ د نړیوالې ټولنې په توګه د هغو تر څنګ ودرېږو. که موږ وښیو چې موږ افغان ښځې له پامه غورځولي، دا نه یوازې افغان ښځو او نجونو ته بلکې د ټولې نړۍ نجونو ته یو ویجاړوونکی پیغام رسوي. دا په نړۍ کې یوازینی هېواد دی چې له 12 کلونو د پورته عمر لرونکې ښځو او نجونو یې د زده کړې حق، د کار کولو حق، روغتیا ته د لاسرسي حق، عدالت ته د لاسرسي حق او د بیان د ازادۍ حق اخیستی دی. نو جنسي اپرټاید یوازې یو نظري جوړښت نه دی، بلکې د میلیونونو ښځو او نجونو د ژوند واقعیت دی. خاص ما از امارت اسلامی است که محدودیت هایی که بالای زنان وضع کردن در عرصه اجتماعی، در عرصه آموزش و حق تعلیم و تحصیل و کار باید یار بردارن تا اینکه زنان به حقوق انسانی و اجتماعی خود برسن. که تام اسلامی امارت د دغو فرمانونو په تړاو څه نه وایي، خو زیاتوي چې د ښځو په زده کړو کې وقفه په افغانستان کې پر نجونو د بندیزونو لګولو په معنا نه ده. خواهرها مثل من داول در بطرها هستن حضور دارن، دوم در تمام ارتقای مختلف وجود دارن. در بخش های تعلیم و بخش کار خانما یک سفتگی که با وجود آمده بخاطر بهبود است، بخاطر حفظ خواهرها است، نه بخاطر کدام وضع تعدید یا تعذیر بالا آنها. د عبدس حل کې د چتر دی وړاندې د اروپایي ټولنې د بهرني سیاست مشر په افغانستان کې د اسلامي امارت په واکمنۍ کې د جنسیتي تبعیض پر شتوالي نیوخه کړې وه، خو اسلامي امارت دا مسأله بې بنسټه بللې ده.